حضرت ابراہیم علیہ السلام هغه پیغمبر دی چې الله رب العزت فرمایي و اذ ابتلى ابراهيم ربه بكلمات فاتمهن، چې مونږ حضرت ابراہیم علیہ السلام یو څو خبرو کې آزماو کو، امتحان کې مبتلا کړ. فاتمهن، او ابراہیم علیہ السلام خپل هغه ټول امتحانونو کې کامیاب شو، مکمل کړل. ومن ګورو چې د ذل حجه د ډیر ارکان، ډیر عبادت د دې مشابهت د حضرت ابراهیم علیه السلام د سنت سره د هغې د طریقې سره دی. او خصوصا را روان چې کوم عبادت د قربانۍ د موږ لپاره چې په کومو خلکو لازم او واجب دی، دا هم حضرت ابراهیم علیه السلام دا قربانۍ نقل دی چې کومه قربانۍ حضرت ابراهیم علیه السلام پیش کړې وه د الله په لاره کې د الله د رضا او د حکم د لپاره خپل زوی چې کوم دی هغه قربان کړی و. دا واقعا موږ ټول خبر یو چې څنګه حضرت ابراهیم علیه السلام خوب ولید، په کوم حالت کې حضرت ابراهیم علیه السلام ته اولاد ملاو شو، په بوډاپه کې اولاد ملاو شو، او بیا مینه او محبت د حضرت ابراهیم علیه السلام د خپل زوی اسماعیل سره څومره و. او بیا الله رب العزت د حکم باندې حضرت اسماعیل علیه السلام او د هغې والده په آب و گیا واده کې چې نه پکې اوبه دي، نه پکې خوراک دی، نه هلته خلک پاتې کېږي، صحرا دی. هلته حضرت ابراهیم علیه السلام د خپل محبوب بچی پرېږدي، ولې چې د الله حکم دی. دې ته نه ګوري چې دلته خو اوبه نشته، دلته خو خوراک نشته، دلته خو تحفظ نشته. انسان دا محنت مزدوری مشقت ولې کوي چې خپل ذات خپل بچو دپاره تحفظ وکړي، هغې له کور جوړ کړي، هغې له خوراک انتظام وکړي. نو حضرت ابراهیم علیه السلام به هم دا غوښتو، خو چې کله د الله حکم رالو چې نه دې علاقه کې دې ځای کې خپل د محبوب بچی او خپل کور والا پرېږده، حضرت ابراهیم علیه السلام هغه پرېښود. اوس هلته هغه ماشوم جاري د هغې د خپو د رګړایۍ سره الله رب العزت د لاندې نه زمزم اوبه هغه را پیدا کړې چې نن څومره حجاج عمرې والا ځي هغه اوبه څکي ځان سره مروړي. دا هم د حضرت ابراهیم علیه السلام د خاندان د هغې سره نسبت دی. بی بی هاجره علیه السلام د زوی دپاره د خوراک دپاره چې زه څه پیدا کړم، اول یو غر ته خیږي، دی خو اخوا ګوري، بیا راکوزېږي ماشوم ته ګوري، بیا د بل غر ته خیږي او بیا راځي خپل ماشوم ته ګوري. نو کله صفا بیا مروه، بیا صفا بیا مروه. نو هغه طریقه او سنت هم الله ته دومره محبوبه شو چې الله رب العزت تر قیامت هر حاجی دپاره دغه یو رکن وګرځولو چې څوک حج کوي یا عمره کوي، هغه خامخا صفا د غر ته به خیږي، بیا مروه ته به ځي، بیا د مروه د غر نه به بیا صفا ته به ځي. دا د هر حاجي عمرې والا لپاره سنت شو. بیا هلته یو مقام دی چې هغې ته میلن اخضرین وایي، هغې کې سبز رنګ چې دی هغه لایټ لګېدلی دی. دې مقام کې به لږه منډه وهی چې کله بی بی هاجره علیه السلام به راکوش وه د صفا نه، نو بیا به لږه منډه وواله چې زه زر چې دی مروه ته یا بل غر ته وخېږم څه وګورم چې د ماشوم چې کوم دی زما هغه زیات تکلیف نشي. نو ټول حاجیان چې کا غریب نه غریب انسان وي، فقیر وي، کا بادشاہ د پورا وطن او د پورا دنیا ولې نه وي، دې ځای کې دا منډه وال هغې دپاره هم سنت دی. دا به نه ګوري چې زه څوک یم زه څوک نه یم، نه. بی بی هاجره علیه السلام څنګه منډه والې وه همدغه شانتې ته به هم دلته تیز به ځې، که نه ځې نو هغه ثواب نه به محرومه شې. او بیا رب اغفر ورحم، ښکلې دعا چې یا الله په ما رحم وکړې، زما مغفرت وکړې. ته ډېر د لوی شان د عزت خاوند یې،
نزدمندو حضرت ابراہیم علیہ السلام دا خاندان او دا غی دا ذات او دا غی دا قربانیانے دا اغا سنت جنن مونگ دا قربانی کو اخبر طرفا جکم خلقو باندے دا لازم دے نو چیزان خبر کو چی دا قربانی اصل کے اللہ رب العزت دی حکم پا مخ کے خبر سر تسلیم خم کول دی چکل دا اللہ حکم راشی چی ذبیحہ اوگا قربانی بکن دا اللہ حکم راشی چی اخبر زان یا اخبر بچی دا اللہ پلا را کے قربان کرنو آبا ہم قربان ہم سکا چی حضرت ابراہیم علیہ السلام کرو اخبر طرف حضرت ابراہیم علیہ السلام چاہا او چلا والا قربانی اکڑا خدا اللہ دا خبر منظور نوا چی اسماعیل علیہ السلام زباشی نو اللہ رب العزت اللہ دی جنت تا مہنڈا راو لے گا امون دا بارا ہم دا یو لئے عبادت دے کدا چا نصاب پروی او دی ارزو کے دا زکاة اغیل پکار دی جو قربانی ہو اور قربانی کے نیت خالص ساتھی تاچہ کمی خبر عام شوی دی معاشرے دی خرابے دے وجہ یو بل دا خودنا تفاخر او بیا تکبر ریاکاری چی خلق او گوری چی ما سنگا دا زناور اخستے سنگا میں دا قربانی اخستے اللہ دے معافیوں کی دی معاشرے کے دا کم دے زوس سفر کم کراچے نو ماو قتل التدا دے زیاد باقاعدہ خلق رازی لیدو تا چفلانے سیٹ آگا دمرا لویا قربانی اخستے دا دمرا لویا پیسو قربانی دا بے گرزوی نیت میں اللہ خواب دے خود ظاہری غیرہ پکار دا چنہ دا عمل خدا سے اخکاری چتا خدا نے پارا کئی لگی آدھی نو کل ہم دا سے مکاوائے کسوک در پاسے خان دی پروائے مکاوائے کل ہم خلق تا سو نشی خوشحالو لے چتا پاسے خبریں میں کی تو چی خنا خط قربانی ماخلے دبم خبریں کی اور تا اخپل وس مطابق اللہ دے رضا دا پارا خاموشی سرا کوا قدل تو نشی کوئے دا سے علاقہ کے ہوگا چیک ستا وس کم دے نو کم پیسوں دے قربانی ہوشی ستا قربانی با ادا شی ضروری دے چیتے اخپل ومخ کے ہوکے اور بے آغا خوراک مخپل ہوکے دیر علاقے دا سی دی مونگ سکالا دے سواد کے دے برا کلو کے جکم یتما او بیوہ خواتین دی آگی دا پر قربانی کرے دا علتا ارزان ملا دی گی ساروی اور چام وہ خمدہ سکلے دا جکم خلقو پاکی حساوا تون علتا تقسیم شوا نو دے اللہ دے رضا دا پارا او دے قربانی فضلت دا دے چی دے ہر یو ویختا با قدر ثواب اللہ رب العزت انسان تا ورکی لا وینا توشوی نہیں اس مکہ ترسے دلی نہیں اللہ عمل قبول کی دے قربانی قولو دے طرفا اللہ دے مودہ دے پوہ توفیق